رحمان ستر مشر ملک ریمان سے او دو کاروان رحمان بطور مرگر طرفا دسامغاہی فیضو حاجی محمد سے نیازم سے نسیم خان او دو دی طول علاقی دطور تحصیل مشرانو کشرانو او زوانانو تا دزرد اخلاصا دی شکریہ دا کرو چدا عظیم شان جلسہ را جو او دی طول کلی او قوم تا او علاقات سلام پشکا و السلام علیکم دینا پاس غوار چی دا پروگرام با قیدا غار دا قرآن عظیم شان دا تلاوت موجود دا غیر پارا زور قاری ریاست سفاس کن که ستیت نراشی او تلاوت موجود بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد دا اوز بدا خیر صرف اتفاق سا با فیضی قوم او دانو انشاءاللہ تعالی نمت اتفاق سا قل ووٹو کاروان رحمان تا اچو او دا با کامدو دا خیر صرف ارونو تاسو مولی دل چی دا کم حالات کمو مرسیر شو اتیوزت آلے دی کم خلق من نراغی دو دو اوٹی دا من نراغی دو تبدیلی کو شکل کی نور شکلنو کی آغا حالات تاسو مولی گلی سوم را سختی، سوم را گرانی نرالی سوم مشکلات نوپ و زل نومر کرال رودو دا دیسی پراتی دی کارو دا دیسی پراتی دی بروزگاری دیر شوی دا نو پا دیو زمانی کاروان رحمان با انشاءاللہ تعالی کامی باو دا خیر سبا دا او پا غرب تعداد دی کامی باو دا خیر سبا مخی کی رمانی منگا چه کم قوم دے پیزے من با او کم کاس کرے او دم کم وار کرے او خوز منگا گلی دیدی دی بین نو من با گلی نکو انشاءاللہ تارا دا پیرا با منگا کم مچا بل کی رمانی وار کرے پر دوازارتارا اون نسکی من با کوشش کرے چه خپل او داغینا پر دبن کن نو زمان کارو دا انشاءاللہ تارا پو تریبن مانی کی دیر کرے سر نو تاسو ما سره د فیضو او د خپل عزیزان چې دي زموږ سمواخي انشاءالله تعالی او بله پېره مونږه خپل پولیس سټېشن ډېر په غټه سطحه باندې ګټلې وو کم سه کم مونږه نیم پنځه نیمه وو دا پېره به انشاءالله تعالی مونږه دا وعده کوو
او ما سره خپل چې کوم انسان راغی ان شاء الله تعالی کوم کله چې زمونږه هغه مليون کوم چې کوم دی ما سره وادي کړی ان شاء الله تعالی او وعده پاتم خپل زنانه به برو باسو خپل خپلوان د پېښور نه د پېندې نه راوړو ان شاء الله تعالی د مشرونو مو کړی دی او خو به د خیر خو دا پیرا په ان شاء الله تعالی کو 80% او بل ان شاء الله تعالی خپل پولیس سټیشن باندې راځي تاسو باقی په فیضو کې ان شاء الله تعالی مونږه او مونږه نسیم رو مونږ ډېر مهنت کړو د ورځې شپې روز نه په میټینګ کې مونږ پاتا راځو چې خپل دفتر کې میټینګونه وکړل مونږ سره ډېر مرګي دي ټول لري له خیر سره نو ان شاء الله تعالی په اټ پر ورو باندې لګي ورځې پاتې دي یو وختو ورځې پاتې دي دا مهنت په ان شاء الله تعالی مونږ مخونه نه کوو مونږ به ګرځو کوو تر کې دي دا یو څو نارو د وفرات دی د دې لپاره زه بلی او مدرې د کاروان رحمان رکن هدایت محمد صاحب تفاهم چراغ او خپل خیالات اظهار وکړم.